د سپتمبر په 24مه نیټه د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد د ویډیو کانفرنس لالارې په واشنگتن کې د سولې انسټیټیوټ لخوا په قطر کې د سولې روانې خبرو په حق لای یو آنلاین بحث ته وینا وکړه. افغانستان آی بریفډ یسټرډی. خاغلی خلیلزاد د سولې په اړوند وروستي جزئیات شریک کړل او د دې پروسې په حق لای د خلکو پوښتنو ته ځوابونه وویل. زلمی خلیلزاد وویل چې امریکا به د افغانستان په هر ډول شرایطو کې د خپلو ګټو ساتنه وکړي او دا اجازه به ورنکړي چې په افغانستان کې د 1990 کلونو حالات بیا تکرار شي او افغان مشران هم باید هغه کار بیا تکرارېدو ته پرې نږدي. هغه وویل چې د امریکای او ناټو په ګډون نړیوال د رواني پروسې ملاتړ دي. خاغلی خلیلزاد وویل چې د پاکستان وزیر اعظم عمران خان او د پوځ سرلخکر جنرال باجوا د سولې په خبرو کې مثبت رول لوبولې او دا چې د پاکستان او امریکا ترمنځ اړیکې ښې شوې دي، خو د ایران سره یې د سیاسي اړیکو کړکیچنوالي له کبله په دې اړه ډیر پرمختګ نه دی شوی. په دې بحث کې د سولې انسټیټیوټ بورډ آف ډایرکټر سټیفان هیدلی او د ګډونوالو لخوا ډېرې پوښتنې وشوې. د غونډې ماډریټر د ښاغلي خلیلزاد د تیرې اونۍ ټویټ په هکله وپوښتل، کوم کې چې هغه په خپله هم افغانستان کې د افغان ځواکونو او ولسي وګړو پر وړاندې د تشدد زیاتېدو تایید کړی و. ښاغلي خلیلزاد وویل چې که څه هم تشدد زیات دی، خو طالبان په مرکزي ښارونو او کابل کې حملې کمې کړي دي، خو نه یوازې یو لور ته بلکې دواړو خواوو څخه ادعاوې کېږي چې د یو بل پر ضد حملې کوي. خو هغه وویل چې د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د تیر کال د وروستي شپږو میاشتو په پرتله تشدد کم شوی دی. هغه دا هم وویل چې په افغانستان کې نورې ډلې لکه داعش او داسې ډلې چې د سولې غوښتونکي نه دي هم شتون لري چې د تشدد په زیاتوالو کې لاس لري. خو مهمه دا وه چې هغه وویل که تشدد په همدې کچه دوام ولري نو بیا د سولې خبرې بې اعتباره کیږي او خلک له دې پروسې ناهیلي او بې باوري کیږي او دا به دواړو خواو ته لوی زیان اړوي. هغه څخه دا پوښتنه هم وشوه چې څه ثبوت لري چې طالبان دې خبرو ته جدي دي. نو هغه وویل چې د طالبانو ډلې لخوا د سولې خبرو کې په جدي توګه ګډون او د خپلو مهمو مشرانو دوهې ته استول او نورې هڅې دا ثابتوي چې طالبان په دې پروسه کې جدي ګامونو اخیستو ته تیار دي. ګڼ شمېر لیدونکو د ښځو حقونو په اړه پوښتنې وکړې. ښاغلي خلیلزاد دې پوښتنې ته نیغ په نیغه ځواب ونه ویلو چې ولې د طالبانو د سولې مذاکراتي ټیم کې ښځې نه دي شاملې، خو وی ویل چې طالبانو ته یې ویلي چې نننی افغانستان یعنی یو پرمختللی افغانستان باید قبول کړي. هغه وویل چې امریکا د ښځو د حقونو په اړه جدي دی او په کار دی چې د هغوی نړیوال بشري حقونه په پام کې وساتل شي. هغه زیاته کړه چې امریکا به په راتلونکي کې هم د ښځو حقونو د خوندي ساتلو لپاره ځینې ګامونه په پام کې ونیسي. د امریکایي سرتیرو د ویستلو په اړه په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو قومندان جنرال مکنزي خبرو ته په اشاره سره چې د نوومبر میاشت کې به د امریکایي سرتیرو شمیر 4500 ته راکته کړي وویل چې د طالبانو سره یې په تړون کې شرطونه واضح دي چې لومړی یې ترهګري او د ترهګرو سره اړیکې بندول، بین الافغاني خبرو پیل، دایمي وربندې او که دا شرطونه پوره نشول نو دا کار هم ځنډولی شي. هغه وویل چې که امریکا غوښتل چې خپل عسکر له افغانستان څخه وباسي نو د چا اجازې ته یې اړتیا نه لرله، خو امریکا غواړي چې افغانستان کې ثبات او باعزته سوله راشي. ښاغلی خلیلزاد وویل چې د کال 1990 وروسته او د افغانستان شل کلنې جګړې وروسته دا لومړی او مهمه ګام دی چې دواړې خواوې نیغ په نیغه خبرو ته کښېني. د بین الافغاني خبرو اترو پیل کېدل د فبروري په وروستیو کې د امریکا او طالبانو ترمنځ د هوکړه لیک اساسي او مهمه شرط و. په داسې حال کې چې خبرو اترو ته رسیدل یوه ستونزمنه لاسته راوړنه وه، په ځینو لارو کې رښتینې ننګونې یا چیلنجونه هم پیل شوي، لکه چې په قطر کې بین الافغاني مذاکراتو نږدې 10 ورځې مخکې پرانستل شول، خو تر اوسه مذاکرات په عملي توګه نه دي پیل شوي او دواړه اړخونه یوازې د مذاکراتو په اجنډا، ضوابطو او نورو مقدماتي جزئیاتو په بحث لګیا دي. په افغانستان کې په وروستیو کې د تشدد پیښې نورې سوا شوي دي. نن هم د افغانستان په جنوبي ولایت اروزګان کې طالبانو په امنیتي پوستو بریدونه کړي چې پکې د چارواکو په وینا 28 پولیس وژل شوي دي. منازه شهید، امریکا غږ، وی او ای ډی.